سپینی خبری با کوه دری دچی سباقم سر روز تپویی رو خبری داخله چی وس پویی شو؟ بیا حالا بیا یاد ولی ولی سدتویم بس زه ډیره خوشاله پته د ستاد لکه ستاد لکه ویو کې سمار میشو ستاد دې ډیر ستاد رښتیا نو ولې ولاده راته دای وای نور وای ولې لا هغه خور ته مور دی خور میرا اسی ته کور وانشه اسی به کور وانشه بلیلا ریشا ریشا وای دا ته څنګه نن ما ته ریکوست رااله ته ماته وای کنه ماته یقین نه راځي نه نو د زړونو مالک الله دی د زړونو پته الله ده ماته ښکاری واقعي واقعي ریشا شو نه نه تا ته پته لګی دلی چې څه رات نو سره څنګه بدحالو وړا کر لو کر بلیلا ګانه درته وره واو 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 په خپل خپل وې هاو بختل خره بدته هم سړی نور ته وای مکه وې مان ته پو سنا نکم یارې نه پو یارې پوي گمینا او مکړې ته پو سنا مکه وې مان ته پو سنا نکم یارې نه پو یارې پوي گمینا او مکړې ته پو سنا سترګې مې ډېرې ولیدلې ಸರಿಗೆ ಬಿಡೀರಿ ಬಲಿದಾಳೆ ಸರಿಗೆ ಬಿಡೀರಿ ಬಲಿದಳೆ ಸಮಾಧಯ ಸ್ತರ್ಗೆ ಮಂಗೋಲೆ ಲಗವಿನ ಅವು ಮಕ್ಕಳಿ ತಪೂಸುನ ಮಕ್ಕ ವೈಮಾನ ತಪೂಸುನ ನಕು ಯಾರಿ ನಪ್ಪು ಯಾರೇ ಪುಯ ಗಮಯನ ಅವು ಮಕ್ಕಳಿ ತಪೂಸುನ ماشاء الله د نازیر بال مور دې په کونه کې نه ولدونه خسته आवाज وباسي اړي خسته आवाज دې ماشاء الله مکه څه تاداري په کوسه ایدا تام ته دې ګریس مکه ټولې جنا کې دي دا یو نعمت زړه سره ورانه وینا جن کې ډله ډله راغلي یزما د یار دل رسته درم وسینا یپ جن کو کی پټ مزا د خوار لورې ز دې پوند پی جنما دات چا خوا دې خوا کیږي ما تخ کاریږي عاشق هي شویل ما نا زما دونه بدرنګ आवाज ته چې کله شروع کوم خر ما سره فزت شي غالي شمانه چا نه کړی دا به غپ نه مور افا خبره ولیدا یس ما ته فون کړم تاسو ته ثانک یو ډیګی سو مچ ها ستاسو باندې لګیدلی سوري ها چې په ما یې سم بد نه لګیږي ستا مینه محبت واه ستاد اوخ کې ستاد اوخ کې پته نه څه کوي دا ستا په دې کې نه شم قسم دې وسلیلا شکرې زم زم اتمن دې ستانه صدقه شي هر جنې دې ستا په شان دې ستا په غم باندې اخته شي واه دې جنکو تعریف چې کوما زړه کې پدرسا درزا شي وا دې ورې دې مت نه لګي چې ستا جنې کوي کوما ولي خو دې لګي دا جنې کوي دې خو دا یو نیم باندې په کیسه د فسکل نورې ما ته خو کوما شاء الله تعالی ریسپیکټ دې والله چې دا ته ما وایې د لیوادر د مال دی په کلمو کې ګوګل کې وایې په پاپوس کې په لری کې ارځي کې ځان لزه پیدا ک وا دا زه و ټول تاسو نوم دی ام ا ا ال ملایکا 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 ستاسو نوم ملایکا دی جی تاسو پاکستان کې اوسېږئ او پاکستان راولپنډی کې ان شاء الله تعالی چې دا پاسپورت والم زه به سبا وایې ورته په پنڈی باندې ویډیو جوړ کړم راہول پنڈی باندې ثانک یو ثانک یو خو یو خبره ده تاو کم زماز لکی شاک ده مره لگ مخ که میم خبری کولی اغا بیر ترانسو خطو تا لکی که جینای استغفار ای تا تا تک گور سپینی سپینی خبری دار سڑی با دیشوا دیری دخو چی سپینی خبری اوکو دقل تنوا دیری دزان وسن دقا کو قنایت کو نو بیا خو کم خبرم پکی راشی ولی اللہ تا لکی کنا تا تو اندازو خو کی گا ٹک ٹک کنی رنگا خلقی
ندا ته خو په انداز خلکو ته کی کمر د سګه خبرې ته پس کې خلک وای قسم دې اوس میجړه ولې دروا درې د جنۍ نه خو مړه خو پته لګي आवाज نه پته لګي مخ نه پته لګي ولې هغه د سګه ستا आवाज استعمال کړه د جنۍ د قسم دې اوس ته خپل ویل او ترانس تیم سره خیر دې سره کیږي الله په امان پسند دې پام کوو بیگ لاف بیگ ریسپیکټ اوکے جی اللہ حافظ اللہ حافظ کیا چاہتا تھا تھینک یو زان فام کو بائے بائے